په داسې حال کې چې د سیلاب اوبه ورو په ورو مخ په کمیدو دي، د سیلاب ځپلو په منځ کې په بېلو ناروغیو باندې د اخته کېدو خطر په کراتو زیات لوړ شوی. کارپوهان وایي په کمپونو کې د بې ځایه شویو کورنیو د اوسېدلو حالت ته په کتو د ملاریا، کولرا او د معدې او کولمو د بېلو ناروغیو خطر زیات شوی. په دې کمپونو کې میشت خلک اوس لا د ناپاکو اوبو له کبله د راپیدا شویو مرضونو څخه رنځوري او شکایت لري. سیلاب کی وجه سے بیماری پھیل گئی د ماشومانو د پښو پوستکي مرض وهلي، همدارنګه د معدې ستونزې هم په اکثرو کې تر سترګو کیږي. د سترګو بیماری هم خلک ځوروي. د ساري ناروغیو خورېدلو نه په ویره کې یو. کله چې د اسهال په ناروغۍ اخته ناروغان د وجود د اوبو زیاتره برخه له لاسه ورکړي، نو دوی د ناپاکو اوبو څښلو ته اړ شي، ځکه پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري او د دې ناولو اوبو په څښلو لسهاو نورې ناروغۍ ظهور کوي. ډاکټر انتونی فوجي د ساري امراضو د انسټیټیوټ رئیس وایي چې د ناپاکو او ناولو اوبو څښل د یوې نه بلکې څو خطرناکو ناروغیو سبب ګرځي. You could get hepatitis, you could get تاسو د هپاتایت نه نیولې د ایکولای د میکروب او سالمونیلا د بکتریا د خونی اسهالاتو پورې په ناروغیو اخته کیدای شي. په بیلابیلو میکروبي ناروغیو باندې د دې میلیاردونو کسانو د اخته کیدو امکان شته. تر اوسه پورې 1400 کسان د دې سیلابونو قربان شوي او په میلیونونو د خپلو کورنو پریښودو ته اړ شوي. د ملګرو ملتونو اداره رپورټ ورکوي چې ښایي 1,60,000 کسان د ملاریا او ډینګو تبې باندې اخته شوي اوسي. په میلیون هاو نور د اسهال، تنفسي جهاز او جلدي ناروغۍ څخه رنځوي چې په نتیجه کې د وجود مقاومت او قوت هم له منځه ځي. ډاکټر پیټر هوتس د موسمي ناروغیو د چارو کارپوه دی. هغه اندېښنه لري چې سخته ګرمي او حفظ الصحې ته نه پاملرنه د کولرا د رامنځته کېدو دپاره اسانه لاره پرانیزي. The reason I'm so concerned about cholera. د کولرا په باب مې د اندېښنې اصلي دلیل دا دی چې پوهیږو خلک د ژوند په سختو شرایطو کې دي او په دې حالت کې صفایي ته هم پاملرنه نه کیږي. نو واضح ده د ناوړو درېدلو اوبو په موجودیت او د ناپاکو اوبو د څښلو په صورت کې د کولرا مرض د ودې دپاره تر ټولو ښه موقع برابرېږي. د روغتیایي او طبي چارو د مرستې رسونې مرکزونه هم په دې باب خپل فعالیت لا زور ورکړی او دومره محتاط دي چې د اسهال په شان د ناروغیو د علاج مسله هم د کولرا په شان مهمه ګڼي. ډاکټر هوز خبرداری ورکوي چې کولرا د اسهال او په وجود کې د اوبو د کموالي له کبله په څو ساعتونو کې د یوه ماشوم د مړینې سبب ګرځي. هغه وایي په کم وخت کې د زیات شمیر خلکو د ژغورنې یوازنۍ او اسانه او ارزانه لاره واکسین دی، خو که د واکسین اسانتیاوې نه وي برابرې، نو د کولرا ناروغانو ته د پاکو اوبو، بورې او مالګوبي د څښلو توصیه کیږي. دا د حال اسانه او ارزانه بله لاره ده. که چیرې په دوامداره توګه ترې کار واخیستلی شي، نو 90% ناروغان د مړینې نه ژغورلی شي. که په ورځ کې څو ځلې وجود ته د اړو معایناتو د رسولو کوشش وشي، په ځانګړې توګه د اوبو او مالګې سمه اندازه هم مهمه ده. نړیوالې ادارې او سیمه ییزې خیریه موسسې د سیروم او ضروري اوبو او همدارنګه د ملاریا او میکروب ضد تابلیتونو د برابرولو هڅې کوي تر څو په وجود کې د اوبو د کموالي مخه ونیول شي. خو د میلیون هاو بې کوره کسانو نیمګړي روغتیایي حالت او د حفظ الصحې نشتوالي ته چې ګورو، نو د خطرناکو مرضونو د ظهور ویره زیاتېږي. خیسته سعادت لامی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.